السلام علیکم ملګرو زړه دې زما کله کو دې کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې یو لایو ورو دې محله نه خیر نه خیر دی وی خیر انا کته خونی وی چې ته نو وی بس خیر محله نه مو خیر پور دې کلان او دلته کې چې کوم دې ولې می پروګرام شروع ده اوس به شروع کیږي خیر افرا دې نیک ناموسین دې زوی د سلیمان پر نیکو بلې شي نه نیو دی ما عمران د جست دا راغله دا نه کې پانسا نا دونیر پانسا سلام علیکم سلام علیکم مالا کا صحیح دا ہے ابری بوتو هغه تا پیدا دا و پیدا کوي دلته کې وو هغه کې دلته مې ان شاء الله پروګرام دی خیر سره یو له سنت تر وی پر دی خیر سره موږ چې دا مکمل خبر خیر سره کړه خلکو ته چې روشي او موږ لکه یا سو کې مو درو به سليمان او مشر تر ګور مې دی لکه نیک نام سره او ان شاء الله خلک بروسي او تاسو چې سو پیني لکه بده کلی کې مې ته مزه نه کوي چې روشي موږ تاسو پر وې تنظیم کړه اچ دې پر نه دی بالکل او لکه دې تر روشي کوښښ موږ لکه صحیح سعید دی خبر ہی نہیں شی کہ الگ سعید کارنیل دا وان شو ظفر با شیر سلام ملک شیر حسین کی خان خٹک کریم خان فضل علی وحید گل امداد ایمی می نج رحمان ملک نیاز بادر پورا تسلیم دا وان شو اختر نواز سب دے سب بس ہے کہ ٹھیک ٹھاک سب ویلے ٹھیک نہیں سر ہاں خالا گاپ لینا اس کی ادھر تک ہی وہ ہاں بس اس بھر دی خیر سر پہلا راؤنڈ پہلا ٹرپ شروع کی جی دی ولی میں کم ملگری چوز جوائن ہے وہ تدا اپ ڈیٹ ہے جی محلہ نما اور خود کی جو موجود ہیں یہ نکنا حسین دیز بھی الیس بری کی چکن ہے آگاہ پروگرام لگا ہے دی ولی میں پرون جلے نکو شوئے نہیں دی ولی میں ریز دا بس انشاءاللہ اس وہ لگوں نے کہ ٹیم پاس دی خیر سر دیمه پروگرام شروع کیږي د خیر سره کلی خلک خپل ټول میلمانه راغلي دي ناستي تاسو نو د کوریج کو په خپل پیج اې ډې زما کله کوټي ګران وي دا غني په نوم سند دا رولو السلام علیکم جی ٹول مبارک شاہ پہلے پخیر سے اسی شی بس لگے دی ولی ماد ہو ولی ماد ہے کلی ولی ماد ہے سلمان حسین غلام حسین حسین بس پہلے پخیر سے اسی ٹول تا دیر مربانی ہو شیرہ کلی دی مجھتے مرگتارا کلی ہو دی ٹول تا سلام علیکم السلام سسٹم سر برابر گیا
شیرین تا جکوم نه خانه دو لیبتی رو بوده جوی نما خورا ورا او تا کا خبر بس دغه زکیر دی او ته بده روټه پر کوم خبره کړم ورته خلا سم زره پهل پکیرولې ها پهل پکیرانه نتی یا بار خلک ویډور دي او تاسو کوم لري ورې مش په دخرو ډایرکټ ما ترسا مش خو دا خبره شو دغه بس علاقه ارونه څنګه چاله ارون پکې ویډیو ګوري خورشید خټک کی چې عمر غفور ته سلام ناروی نه یی ها او کارنیل لا پکې جټامه ته سلام محمد اقبال سلام کوي نو بس ارونا دو پروگرام شورت دیو دی خیر اسرا تو پارٹنر بوس را ورسی ویا غورا غری دی خیر اسرا او تو صدا کوریج کو او ڈی ایم اپ کی رو نندے چش نندے چشمی نے دی لگوری ہاں ولا گا وکم نبی نور دا سلام بھی واجے کو سنا بڑا کہ نبی نور سان کی ٹھیکی بڑے مدہ پر مزہ سے خبر ہے وہ شو جکا دمرا غار سولو کینا کینا مغمغ گپ شپ لگو کینا گپ شپ لگو شو دوس ترے پروگرام ہے اس مزوں کے بچیا ہاں تو لو اے تو چکور دے کنا تو
کریم خان ای ڈی ایم تا سلام وعلیکم السلام وعلیکم انشاءاللہ دی جمدہ سو تو زندہ باد رشید خٹک کئی جی دینو دی احمدی پا آواز ٹپا شا پکی سکی جی دی احمدی پا آواز ٹپا شا پکی رشید خٹک کئی او تو وی او دی چھ اول وی او نیکی کا پیو ہاں اس کا تیا نیکی گوی چھ اٹکی اڑی نا ہاں او اوکے او موری دو اوکے سی یو ٹومارو دا پگیا خبر خبریں پکیو گا مڑا لائب لگیا نا خالق دی گوری خبریں پکیو گا تریا وعلیکم السلام خبریں ہے بگی کنا لگا جی سے سنگ چل رہا ٹھیک ہے بس دو وقت ہے خیر اسرا او مل منو دے روکے کلی خدا بہتر سے مل منو دی تک دفعہ کی رولو باور ہے کہ تک نہ بگی اول انٹرویو والا ذات خدا لگا او گڈے گا ختم والے کی خبر ہے گپ شپ پکی خالق دیو پتو شلون بسو کو دکی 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 خبر ویڈیو آرامی سڑیا لگا ماکھلے کو ڈکران کھلا گیا اتا تھا ڈائریکٹ ڈائریکٹ دل جی دا خبر ہی چیری منڈی بھائی مشیروں نے پچھلی پلان خبر سے تو خبر سکھرے کلور سنگی خبر ہے
ما نوستي جاتي بكيو ورتول دا وسر من دا وا انترفيو مو بكيدا وي گئی تے پخلو جو بن دا کیو بر مسجد کا ودا تمی رکھنا ہے السلام علیکم انا وے بجے تو کی سلام السلام علیکم موی تر نا ٹول تا دا وسلام خیر دی ولی می بکلا پروگرام شروع دی روٹے نو پیلا رمن دی شروع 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 دی خیر اخرا خشن ٹوپ نشی والے موت مزدور پان کے وار خا سداو بودی دیگه Thank you.
سليمان شاه دي خير اسرع دي خير نوم دي خير تشوف دي خالق نوسي دي غدا دي شوية كله من غرطة دولي دو سليمان سمندر خان زبيولا ميران خان ميز زيب سرطاج وسيد بيكي جي في فزر خان رفيق ودين شلين وختر خطك خطك ميراج خان عمران خان نصيب خطك إنسان إذر نساء ودي مزمن شاه زفر يا كمران خطك لار خان شاید اقبال نیک شا سعید خان خیرخط قدی خان امیچ حسین حسن ناصر یاسر جان ازغر خطک افضل محمد محمد امون سجاور خان منسی قدی اختر جان رش وردان سلمان خان محمد زید گل نواز خطک بشر حسین اختر نواز کریم خان طولتا دیر دیر دو سلامنا باقوه کنو گروه گروه نو بارو کنو دیر دام نیزی کسام امیده بکی چپرینه بارو دو بارو دو بارو دو بارو بارو پریش دو دو بارو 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 من دو که خوب پر خیل دیدم برای کیم بروسی نجیسی شیف خطک تو خیل خرکان ریکارین دو تیزی ما انشاءالله یا پیر رام لگی امیدوز بسیار دارم بیشی احمد امیدوز سلامی Any space for me, like we're saying, Rosaji said, Zeuna dear thee. خټک سیب سره دې خو دې شوړل درو سا ودرا دلته کې نه چې سیب راځه ها دا ته وس کا زفنس کوم ته ته وځه نه زه چم نه دا دې دې چې دې نه کوم نه سوت او سیو نه دې کوم نه مستر او درینګ ډیر مې غوښتل نه خارو کا
Gracias.
بالکل بالکل ہے وہ خبر ان شاء اللہ اجازت اللہ حافظ.